بسم الله الرحمن الرحیم زمون history of computer پرون ویل history of computer history ویل و هغه کې دوه کوېشن کو د ورلد فرست کمپیوټر د څه وایي ایبیکس ته وایي او د فادر اف کمپیوټر څوک دی چارلز بیبیج صحیح ده دا د هغې کوېشن د ځان سره یاد ساتئ چې بیا مخکې کار راځي اوس زموږ نوی ټاپک دی جنریشن څه ته وایي د کمپیوټر هغه ډیوریشن چې هغه ډیوایډ کړی دی په مختلف ټیمونو کې د ډیولپمنٹ اف کمپیوټر with respect to circuitry د سرکټ په لحاظ سره چې کوم ډیولپمنٹ په کمپیوټر کې شوی دی هغه په مختلف حصو په ټیم کې ډیوایډ کړی دی دغه ته جنریشن اف کمپیوټر وایي جنریشن څه مراد دی هغه ډیوریشن چې د ډیولپمنٹ اف کمپیوټر یې پکې ډیوایډ کړی دی دغه ته جنریشن اف کمپیوټر وایي صحیح ده د کمپیوټر مختلف کتابونو جنریشن لیکلي څوک وایي چې شپږم جنریشن اوس روان دی او ډېرو زیاتو داسې لیکلي چې نه پنځم جنریشن اوس روان دی خو عام طور چې کوم موږ سټډي کوو به پنځم جنریشن سټډي کوو چې اوسنی کوم کمپیوټر جنریشن روان دی هغه پنځم جنریشن دی ډېرو زیاتو کتابونو دغه لیکلي دي او بعض کتابونو داسې لیکلي چې نه دا شپږم جنریشن اوس روان دی صحیح ده اولنی جنریشن د کمپیوټر سټارټ شوی د 1951 نه واخله 1959 پورې څه ټیم نه سټارټ شوی 1951 نه واخله 1959 پورې ټول کمپیوټر چې په دې ډیوریشن کې کوم هغه به ویکیوم ټیوب استعمالو د سرکټ په ځای باندې ویکیوم ټیوب به د دې کې استعمالېدو تاسو ما مخکې ویل چې ویکیوم ټیوب څنګه شکل کوم ګلاندې چې پکچر ځای نه کړ تاسو دې د ویکیوم ټیوب وي یو ګلاس وو په دې کې به کنډکټر مینس کې بهځل او به د دې نه کرنٹ فلو به دې کنټرول ولا چې کوم وخت دا ان کېږي او اپ کېږي دغه لپاره دا کړو سرکټ باندې به کار کوو د اولنی جنریشن ټول کمپیوټر به باینری لینګویج استعمالو صحیح ده all the computer developed in this generation were based on vacuum tube technology use of magnetic drum for primary storage the primary storage the main memory پر به څه شي استعمالو magnetic drum به استعمالو صحیح ده magnetized memory هغه به استعمالو vacuum tube ډیر زیات غټو په سایز په لحاظ سره vacuum tubes are very large in number which created heat and size problem دا vacuum tube په خپل غټو او به دا بل چې په کمپیوټر کې کم لګیدلو د دې په ډیر زیات تعداد کې لګیدلو نو دی به هیټ ډیر زیات پروډوس کاوه او د سایز پرابلم ډیر زیات کمپیوټر تاسو ما بل ورځې هیستوري اف کمپیوټر کې چې کمپیوټر په یو غټ کمره کې کېښودل شو د څه د وجنه صرف د دې د وجنه چې د سایز غټو او سایز یې ولې غټو د ویکیوم ټیوب او نور انپوټ آوټپوټ ډیوایسز د وجنه چې ویکیوم ټیوب په یو کمپیوټر کې 20,000 ویکیوم ټیوب استعمالېدل نو هغه به کمپلیټ ځای نه وکنه دی د کمپیوټر سایز هم د دغه وجنه غټو او هیټ به پروډوس کاو د ډیس ایڈوانټیج د دې دا چې هیټ به پروډوس کاو سایز ډیر غټو ویکیوم ټیوب ډیر وجنه د دې د غټېدو سایز د وجنه د ډیر د اماونټ د وجنه د کمپیوټر به ډیر غټه کمره نیوله په ډیر غټ ځای کې به استعمالېږي به پنچ کارت هم په دې کې استعمالېږي د سیکنډري میموري په ځای باندې سیکنډري میموري به کوم کمپیوټر کې موږ استعمالو پرایمري په ځای باندې په اولنی جنریشن کې څه شي استعمالېدو میګنیټک صحیح ده میګنیټک ډرم به استعمالېدو په سیکنډري سټوریج لپاره به څه شي استعمالېدو پنچ کارت به استعمالېدو صحیح ده دا پروګرام به چې په دې کې کوم هغه په ماشین لینګویج کې کېدو او د دې एग्जांपल مارک 1 مارک 2 او انک دی انک کوم ویلو الکترونیک نومریکل انټیګریټډ اند کمپیوټر صحیح ده دا چې کوم هغه پیسکلین یونیورسيټي والا چې کوم ایجاد کړو او دوه ساينټیسټ ایجاد کړو هغه او مارک 1 او مارک 2 دا موږ ویلو نو فرست جنریشن کې دا کمپیوټر استعمال نور مو سو کمپیوټر خو لګدار فرست جنریشن एग्जांपल کمپیوټر دی ویکیوم ټیوب په استعمال باندې خو چې دی کوم جنریشن کې به استعمال دي اکثر کوېشن دا راځي
چې په پس جنریشن کې به کم سرکټ کې به څه شی استعمالېدل کمپیوټر کې نو ویکیوم ټیوب به استعمالېدل. صحیح ده کا سیکنډ جنریشن د 1959 نو واخله 1965 پورې چې کم ټایم دی دته سیکنډ جنریشن اف کمپیوټر وایي. په دا ډیولپمنٹ به کمپیوټر داسې نه و چې په دې منځ کې به کېدو سلولي به په یو کال کې کېدو خو دا کم ټایم چې ډیوایډ کړی دا په سرکټ په لحاظ سره ډیوایډ کړی چې سرکټ کې به کم چینجز راځي. صحیح ده نو سیکنډ جنریشن 1959 نو واخله 1965 پورې و. دې کمپیوټر به ټرانزسټر استعمالوي ویکیوم ټیوب په ځای به ټرانزسټر استعمالوي. په کمپیوټر کې چې کوم ویکیوم ټیوب و هغه په ټرانزسټر ریپلیس کو. ټرانزسټر پیژنئ تاسو په پیریاډک ټیبل کې کیمستري کې جرمینی او سیلیکان ایلیمنٹ دي دا به رايوځ کړو دینه به یو پی ان جنکشن جوړ کو یو طرف ته به سیلیکان بل طرف ته به جرمینیم او د دوه خپلنس کې به راوځنګول نو به یو جنکشن جوړ کو هغه ته به ډایورټ و او عام مارکیټ کې ته ډایورټ ویل شي دا کوم سولر سیل کې چې استعمالېږي دې ته ډایورټ وایي. هغه به د څه کار کاوه چې کله به د دوه ټایپ بیان راځي کېدل کله به دوه پی ټایپ راځي شو یو ان ټایپ پمنس کې کله به دوه ان ټایپ او یو پی ټایپ راځي شو خو کله به دوه پی ټایپ راځي شو یو به ان پمنس کې راځي شو نو هغه پی ټایپ به د ټرمینل د بیټری د ټرمینل د پازیټیو سره لګېدلو او ان ټایپ به د نیگیټیو سره لګېدلو نو په دې کله به چې تا داسې ولګول نو بیا به د دې نه د کرنٹ فلو کېدل چې کله به تا پی ټایپ د بیټری نیگیټیو ته ولګول او ان ټایپ به د پازیټیو ته ولګول بیا د کرنٹ فلو سټاپ کېدل په دې باندې نو دې به کرنٹ فلو کنټرول اوله سټاپ کېدل کمپیوټر سوئچ آن کېدل سوئچ اپ کېدل چې ډیټا به کم فلو به دې کې کېدل هغه سوئچ آن او سوئچ اپ به شو کاوه. ټرانزسټر مو پیژاندو کنه په سیکنډ جنریشن کې به د ویکیوم ټیوب په ځای باندې ټرانزسټر استعمالېدو. د ټرانزسټر په دې دا و چې دا ډیر زیات وړوکی او په سایز کې as compared to vacuum tube او دا اپریشن کې ډیر تیز وو الکترونیک کو ډیر زیات تیز اپریشن وکاو دی. پدې کې د هو پدې کې هغه کله چې سړی کیمستري یا فزیکس کې الکترونیکس کله تاسو وایي کنه هغه کې به تاسو مکمل ډیټیل څه وایي هولز او د الکترونو تعداد پکې دغه یو هغه کې به موشن کې الکترون نو چې څومره هولز تعداد پکې سیوای الکترون کمی او د الکترون تعداد سیوای موشن وکړي تیز کېږي نو هغه تیز فلو د وجه نه د دې سپیډ سیوا شو د کمپیوټر سپیډ ټول سیوا کو ټرانزسټر او دا په سایز کې وړو کې د مخ کې چې کوم کمپیوټر وو ویکیوم ټیوب استعمالو هغه د سایز کې لږ غټو د کم کمپیوټر نه کم بچ ټرانزسټر استعمالو نو د سایز اف کمپیوټر سلولي وړو کې کېدو چې ټرانزسټر کله وجود کړل دا وړو د سایز وړو کې شو او دا ګران ډیر زیات نو د ویکیوم ټیوب په شان تا لیس ایکسپنسیو په عام مارکیټ کې ورته دوار چاته او به د دې وجه نه د کمپیوټر سپیډ های شو د ټرانزسټر د وجه نه د کمپیوټر سپیډ های شو ته تاسو مو د الکترون موشن چې به کم تیز کېدو هول تعداد وګړي دا غره وجه نه د کمپیوټر سپیډ ډیر زیات های شو او کمپیوټر کاست چې کوم دی قیمت دام راکم شو ځکه چې دا به ارزان ملاوي د ویکیوم ټیوب به ګران ملاوي چې څومره به ګران انسټرومنټ لګیدل په کمپیوټر کې دا غره وجه نه کمپیوټر قیمت سی واګېدو کنه او چې څومره ګرځان لګیدل یو قیمت به ارزانېدو او دا بس نو سایز کې سمال نو کمپیوټر چې کوم وجود هغه لک سمال وړوکی وجود تراله غټ وجود نه به په لګ وړوکی چې کې زیاتو په کم وړوکی کم کې هم زیاتو د دې اگزامپل اډویک دی هغه کم چې انویک نه بعد مونږ ویلو الکترونیک ډیسکریټ ویریبل اتوماتیک کمپیوټر چې کوم ویل او آی بی ایم 1401 صحیح ده. سیکنډ جنریشن کمپیوټر کې وڅ شي استعمالېدل ټرانزسټر به استعمالېدو د ویکیوم ټیوب په ځای باندې په اولنی جنریشن کې به ویکیوم ټیوب استعمالېدو په سیکنډ جنریشن کې به ټرانزسټر استعمالېدو. ټرانزسټر دا دې ته وایي صحیح ده. تاسو ته ما ویل چې درې پیپس لګېدلې یو ته پی دوه ته پی وایي بل ته نیګیټیو وایي دا طرف او دا طرف مثال کې پی ان پی ټرانزسټر دی کنه ډایورټ دی نو دا طرف او دا طرف نه دی دا به د بیټری د پازیټیو ټرمینل سره لګاو دا مینز دا به ان دی دا به ان وا دا به نیګیټیو ټرمینل سره لګاو به کار کاو کرنٹ فلو به دې کې کېدل چې کله به دا سیډ او دا سیډ دا به د بیټری د نیگیټیو سره لګول او دا سیډ به د پازیټیو سره لګول به د کرنٹ فلو به دې کې سټاپ کېدل. تھرڈ جنریشن اف کمپیوټر
د کمپیوټر ثرډ جنریشن د 1965 نه سٹارټ دی 1970 پورې 15 کاله صرف دا جنریشن په دې کې مین چینجز را دي وروینه د بیزان له جنریشن نوم ورکو ترانزسټر هم ریپلیس کو څه شي باندې آی سی باندې آی سی په وجود کې رااله انټیګریټډ سرکټ د کوم ثرډ جنریشن چې کوم کمپیوټر دی هغه ټولو انټیګریټډ سرکټ استعمالو د څه شي په ځای باندې د ترانزسټر په ځای باندې او د سپیډ اف کمپیوټر ډیر زیات تیز شو د سره وجنه د آی سی د وجنه چې الکترونیک تراله ترانزسټر نه د آی سی سرکټ کې به کیپیسیټر ترانزسټر او ريجستر لګیدل چې دا هغه وجنه او د سپیډ د دې کمپیوټر ډیر سیوا شو بل په دې کې دا خصوصیت چې دا بیخي وړوکی کو ډیر زیات وړوکی کو په وړوکی پارت کې به را باندې کلیو ترانزسټر او ريجستر او کیپیسیټر دې ته به آی سی سرکټ وا آی سی به ته ویل نو هغه را یو ځکلم او هغه یو آی سی به کوله کوله او د دې سپیډ د کمپیوټر سیوا شو څومره سیوا شو به په نانو سیکنډ او پیکو سیکنډ کې کاونټ کېدو د سیکنډ په زرم ایسه کې په 900 کې چې یو سیکنډ ډیوایډ کې پاغه ایسه کې به د سپیډ کمپیوټر کاونټ کېدو او آی سی ځان د ترانزسټر نم ډیر وړو کې سایز و د دې وجه په هغه چلو شو سایز د کمپیوټر نور په ثرډ جنریشن کې وړو کې شو او دیو با باینری لینګویج نه استعمالو اسمبلی لینګویج به استعمالو او به وروسته به های لیول لینګویج استعمال وکړو ثرډ جنریشن باندې پوه شئ ثرډ جنریشن کې به څه شي کېدو ترانزسټر ریپلیس شو پای سی باندې صحیح ده کا ملټي پروګرامینګ کنسپټ په دې ثرډ جنریشن په وخت کې سٹارټ شو صحیح ده د ټایم شیرینګ چې کله سی پی یو کوم ټایم شیر کې کنه په ملټي پروسس لپاره ملټي پروسس پروګرام چې کله رااله او ملټي پروګرامینګ کنسپټ کله رااله نو د سره چې د سی پی یو ټایم به شیر کاو مختلف حصوں کې به ډیوایډ کاو د هر پروګرام به ځان له ټایم ورکاو او ان شاء الله اپریټینګ سیستم کې په ډیټیل سو نو هغه کنسپټ هم په دې ثرډ جنریشن کې شروع شو او یو لینګویج دی ابجیکټ اورینټډ پروګرامینګ لینګویج هغه په دې ثرډ جنریشن په دوران کې ډیولپ شو دینه مخکې د اوپ څه کنسپټ نو لکه ابجیکټ په بیس باندې کوم کار کیږي هغه په اوپ کې کیږي هغه په دې ثرډ جنریشن په وخت کې ډیولپ شو د دینه مخکې صرف های لیول لینګویج به استعمالیدل په اولنی جنریشن کې باینری لینګویج استعمالیدل په سیکنډ جنریشن کې به اسمبلی لینګویج ډیر زیات استعمالیدل به د سیکنډ جنریشن په اینډ کې به های لیول لینګویج سٹارټ شو په دغه وخت کې ډیولپ کېدل به په ثرډ جنریشن کې بالکل های لیول لینګویج به ټوټل استعمالیدل سی او سی پلس پلس او اوپ کنسپټ رااله نور پورټریل لینګویج او بیسیک لینګویج دا به استعمالیدل صحیح ده آی سی دیتا وای صحیح ده په دې کې مختلف ترانزسټر کیپیسیټر او ريجستر دا به راځي کله و دینه به یو سرکټ جوړ کړو دې ته انټیګریټډ سرکټ وا ثرډ جنریشن کې به څه شي استعمالیدل انټیګریټډ سرکټ د ترانزسټر په ځای باندې صحیح ده ثرډ جنریشن باندې پوه شو فورث جنریشن ته ځو فورث جنریشن د 1970 نه سٹارټ شو د 1980 پورې فورث جنریشن کې دا کار وشو چې آی سی کوم سرکټ وکنه دایره یو ځکه ډېری آی سی نه او یو سرکټ به ته جوړاو هغه ته به چیپ نوم چیپ او هغه چیپ ته به ملټي پروسیسینګ سیستم دغه دوا چې هغه ته ملټي پروسیسینګ مایکرو پروسیسر د کله به ډېر انټیګریټډ سرکټ راځي او یو چیپ کې نو هغه ته مایکرو پروسیسر هم وا چې دا هغه وجه نه به دا ماډرن کم کمپیوټر دی کنه د دې وجود دغه فور جنریشن کې رااله د فور جنریشن پورې مایکرو کمپیوټر کنسپټ نو لا ټول بغټ کمپیوټر استعمالېدل ځکه چې سایز د کمپیوټر ډېر زیات غټو به چې کله فور جنریشن ترال نو لارج دا کوم دغه چې تاسو یې نه دا ال اس آی او وی ال اس آی ان یو ال اس آی کنه د دې انټروډکشن وشو دا ډیولپ شو دا لارج سکیل انټیګریټډ سرکټ ډیولپ شو او ویری لارج سکیل انټیګریټډ سرکټ او الټرا لارج سکیل انټیګریټډ سرکټ رال موجود کې په دې لارج سکیل انټیګریټډ سرکټ کې به ډېر آی سی راځي کلی وي او یو چپ به ته جوړ کړو نو هغه نه بیکار غوستو سرکټ کې او هغه ته مایکرو پروسیسر هم وي او ویری لارج انټیګریټډ سرکټ په دې کې به ډېر زیات راځي کړو الټرا لارج دا به الټرا باندې بیکار کاوه صحیح ده په دې خو پوه شئ کنه چې ډېری آی سی نه به راځي کلی وي په یو چپ به ته جوړ کړو په یو پام کې او هغه ته به څه نوم و مایکرو پروسیسر به متوا صحیح ده
In this generation of computer, IC are combined into a single chip called microprocessor. د ډېرې آیسانې به راوځي کړي په یو چپ به یې جوړ کړو او هغه ته مایکروپروسیسر کنسپټ د دې ځینې شروع شو. ډیو ټو د مایکروپروسیسر د پی سی میټ دا اوسنی کوم مایکرو پرسنل کمپیوټر چې موږ استعمالوو دا کمپیوټر دی لیپټاپ دی دا وړوکي نور کمپیوټر دي پرسنل کمپیوټر نو دا د کله نه په وجود کې راغلی په 4th جنریشن کې راغلی د څه د وجې نه د مایکروپروسیسر د وجې نه دې نه مخکې خو به چې پروسیسر وي هغه به ډېر زیات پارټ کې ډیوایډ و ډېر زیات غټ پارټ به و که نه نو د آی سی د وجې نه هغه دومره وړوکي پام ته راځي مایکروپروسیسر جوړ شو او مایکروپروسیسر د وجې نه مایکرو کمپیوټر یا پی سی کمپیوټر مو چې راغلی صحیح ده د سپیډ اپ ډېر زیات انکریز شو د مایکروپروسیسر د وجې نه د سپیډ اپ کمپیوټر ډېر زیات انکریز شو مخکې به یو آی سی لګېدلی یا دوه به لږ استعمالېدل درې په دې چپ کې خو به ډېر شي آیسانې راځي کوم مختلف کارونه به یې اخیستل نو سپیډ یې ډېر زیات سیوا شو کمپیوټر او ګرافیکل یوزر انټرفیس په دې 4th جنریشن کې انټروډیوس شو د دې نه مخکې چې کوم کمپیوټر هغه به چا استعمالول صرف ایکسپرټو به استعمالول یا پروګرامرانو به استعمالول چې څوک به د کمپیوټر ډېر زیات ایکسپرټ و هغه به د دې 3rd جنریشن پورې کمپیوټر استعمالوه او د کوم پروګرامران چې وو هغه به صرف استعمالوه د 4th جنریشن کې داسې ګرافیکل یوزر انټرفیس راغلی چې په هغه کې به تا ته په ګراف پام کې شو کوو ایکس او واي کوارډینیټس کې به ته شو کوو او یو آیکن به تا ته شو کوو مثال کې اوس چې کوم موږ ډیسکټاپ باندې آیکن موږ ته پراته که نه ډیس پی سی یا مای پی سی چې کوم ورکړی په هغه باندې موږ کلیک وکړو ډایرکټ کمپیوټر ته ځو که نه کنټرول پینل ځان له سیمبل موږ له راکړی دا قسم فولډر دپاره ځان له سیمبل راکړی چې موږ په هغه باندې کلیک وکړو دننه پکې شوتلی د دې نه مخکې چې کوم کنسپټ و هغه ګرافیکل یوزر انټرفیس کنسپټ نه و د دې نه مخکې کمانډ لاین انټرفیس کنسپټ و چې په هغه کې به کمانډ په ترو باندې موږ په کمپیوټر کې دننه تللی شو کمپیوټر کې وکړي چې کوم کار موږ کوو هغه به کمانډ په ترو باندې کوو موږ به په ریټن فارم کې د هر یو کمانډ خپل ډایرکټ د خپل کمانډ و د هر کار لپاره مثال کې د کاپي لپاره سی پی واي و د ډیلیټ لپاره ډي ای ایل و د ملټیپلیکیشن لپاره ایم یو ایل و چې کوم کار به موږ د کمپیوټر نه اخیستو هغه به صرف موږ د کمانډ لاین انټرفیس په ذریعه کوو چې کمانډ به کمپیوټر له ورکاو نو موږ ته به داسې دا کوم شکل چې کوم ښکاري که نه دا هېڅ به نه ښکارېدو صرف بلیک اینډ وایټ فارم کې به وو صحیح ده ګرافیکل یوزر انټرفیس په کوم وخت کې راغلی په 4م جنریشن کمپیوټر کې راغلی چې هغه موږ ته دا پیدا کړي چې عام نن ایکسپرټ کس نه دی هغه هم شي استعمالولی دې نه مخکې به کمپیوټر صرف پروګرام چې کوم پروګرامران هغه به استعمالوو او چې کوم ایکسپرټ کسان د کمپیوټر هغه به استعمالوو ګرافیکل یوزر انټرفیس به دغه پیدا وه دې ته مایکروپروسیسر وایي صحیح ده چې په دې کې ډېرې زیاتې انټیګریټډ سرکټ راوځای کړي او هغه نه کار اخلي دې له وجې نه سپیډ هم سیوا شو بیا کمپیوټر او مایکرو کمپیوټر یا پی سی پرسنل کمپیوټر چې کوم دی دا هم په وجود کې راغلی 4th جنریشن کې 5th جنریشن په باره کې خلک داسې وایي چې دا 1990 پورې و بیا دې نه بعد 6th جنریشن شروع شو خو عام ته چې کوم کمپیوټر والا بکس دي هغه ما کتلي په هغه کې ډېر زیات کتابونه داسې ورکړي چې 1980 نه واخله د اوسه پورې چې کوم جنریشن روان دی دې ته 5th جنریشن اف کمپیوټر و 6th جنریشن لا وجود کې نه راغلی او هغه مین وجه دا ذکر کوي چې د اوسه پورې دا کوم جنریشن دا موږ د سرکټ په لحاظ سره ډیوایډ کړي دا ټایمونه اولني جنریشن کې به موږ ویکیوم ټیوب استعمالوو سرکټ کې په دویم کې به موږ ټرانزسټر استعمالوو په دریم کې به موږ آی سی استعمالوله په څلورم کې بیا لارج انټیګریټډ سکیل انټیګریټډ سرکټ و او ویری لارج و الټرا لارج و څلورم جنریشن کې بیا 5م جنریشن کې داسې موږ څه دغه ایجاد نه کو چې په هغه کې موږ یو نوی سرکټ بدل کو یو نوی فارم ولا ورکو مثال کې چې ډېرې مایکروپروسیسر یا کوو هغه به نه بل کار اخلو که نه هغه بالکل اینډ پوینټ ته رسېدلی کم پیک پوینټ چې دی که نه هغه ته رسېدلی نور دا نه وړوکی کېږي مایکروپروسیسر خپل وړوکي نه وړوکي پام ته رسېدلی دی دې د وجې نه په دې کې نور چینجز راغلل نو بیا په دې 5م جنریشن کې بل کار دا وشو چې سافټویر ډېر زیات ډیولپ شو په سافټویر کې مختلف فیلډ پیدا شو په هارډویر کې ځان له نو کمپیوټر یو کولاو فیلډ طرف ته لاړی نو هر یو کس ځان له فیلډ باندې کار شروع کړو د دې ټیمه پورې چې کوم کار کېدو هغه به صرف په سرکټ باندې په کمپیوټر کې کېدو یا به په چې کوم په سافټویر باندې به کېدو نو هغه به صرف لینګویج کې کېدو زیات نور کار په دې ټیم کې نه شوی مین کارونه چې کوم دي یا به لینګویج ډیولپ کېده او یا به پکې دغه سرکټ باندې کار کېدو بیا خو سرکټ خپل پیک پوینټ ته ورسېد ټول نه وړوکي پام ته راغلی نور نه وړوکی کېږي صحیح ده ښه پرفیکټ پام کې دی نو بس سافټویر طرف ته خلکو توجه وکړه او د هغه د وجې نه ارټیفیشل انټیلیجنس ته د کنسپټ راغلی ارټیفیشل انټیلیجنس کنسپټ اصل کې د 1958 نه شروع شوی دی
چې کمپیوټر به کې به یو داسې انټیلیجنس راځي چې هغه د انسان په شان بیهیو کوي، چې انسان کوم کارونه کوي که نه چې دغه شان کمپیوټر نه موږ کارونه واخلو. فار ایگزامپل انسان دی هغه لیسننګ کوي چې کمپیوټر هم لیسننګ کوي، ریزننګ انسان کوي چې کمپیوټر هم ریزننګ کوي، سپیکینګ کوي او چې سایټ چې نظر نه راځي دا پیپ جنریشن ایجاد دی کنه، دینه مخکې خو ریبوټ کنسپټ نه و، دا د پیپ جنریشن ایجاد دی. دا وایس ریکګنیشن ماشین چې کوم دی هغه هم د پیپ جنریشن ایجاد دی. دینه مخکې خو دا کنسپټ نه و، دینه مخکې به چې کوم جنریشن چینج کېدل صرف په سرکټ باندې به کار کېدو. آرټیفیشل انټیلیجنس ته په دې وخت کې ډېره زیاته توجه ورکړه او بیا ځینې د کمپیوټر ساینټسټ دی هغو داسې ویلي ویل چې دا ډېره زیاته امپاسیبل خبره ده چې څوک دا کوي چې موږ به د انسان په شان یو کمپیوټر جوړ کړو، یو ماشین به داسې جوړ کړو چې هغه به د انسان په شان ته کار کوي. خو په هغه باندې ویل دومره زیات کار روان دی چې کېدای شي دا امپاسیبل خبره پاسیبل طرف ته راشي، ځکه چې په هغه باندې مخکې د کمپیوټر داسې کنسپټ د چا و چې کمپیوټر نظر به کار کوي، څوک به یې نه. اوس به کیمرې لګېدلې باقاعده راځي کیمرې پکې لګېدلې باقاعده هغه لیدل کوي، هغه پېژنم چې دا کس دی دا د دیزي دی دا مخکې زما سره داسې کې ملاو شوی، داسې سافټویر اوس ډیولپ شوي دي او په هغه کې خپلې کیمرې لګېدلې ریبوټ کې که نه چې هغه کس پېژني. ښه چې کوم اواز پېژانده وایس ریکګنیشن ماشین دی هغه چې ته کوم اواز ترې راوباسي هغه تا ته کوي، په کوم پام کې د ځناورو په پام کې څه شي پام کې. بل په کمپیوټر کې دا اورېدل هم کوي، اوس ته ورته څه خبره کوې که نه هغه اورېدل کوي، تا د هغه مطابق جواب هم درکوي. د انسان په شان ریزننګ هم کوي، خو څه نه څه کمی اوس پکې ده که په هغه باندې کار روان دی. په پنځم جنریشن کې میم کار په څه شي باندې وشو؟ آرټیفیشل انټیلیجنس باندې. صحیح ده چې کمپیوټر یو داسې بیهیو کوي چې څنګه انسان کوي. په دې وخت کې د کمپیوټر پرایس ډېر زیات وړوکی شو، هغه خو دا خو د 4 جنریشن پرایس کم شوی و، دې وجه چې ما پروسیسر رالی په کنسپټ کې هغه ارزان به ملاوېدو، دومره ګران نه و، یو وړوکی سرکټ به ډیزاین شو بس هغه خو دومره ګران کار نه و. مخکې خو به چې پروسیسر تا جوړو نو په هغه کې ډېر زیات 20,000 پورې به ویکیوم ټیوب لګېدل، د هغه قیمت چا اول شو ادا کولی، ویکیوم ټیوب ځان له ډېر ګران و په هغه وخت کې، نو هغه به چالو شو دا کولی. بیا د هغه نه بعد کمپیوټر کې چې انپوټ کم ډیوایسز لګېدل، پنچ کارډ به پکې لګېدو، پرایمري سټوریج به چې کم لګېدو، دا میګنیټک ډرم او کم چې اولني جنریشن کې سیکنډري لپاره موږ پنچ کارډ استعمالوو، سیکنډري سټوریج لپاره هغه کې چې کوم استعمالېده هغه ځان ډېر ګران ډیوایسز وو، نو آلات چې کوم به موږ اخیستل نو هغه خو ځان زموږ لپاره ګران و. کمپیوټر جوړول خو بېله لرې خبره وه، د هغه اخیستل خو لرې خبره وه. نو دې وجې نه چې هغه یو وړوکی ټول پروسیسر یو وړوکی چپ پام ته رالی، نو د هغه وجې نه بیا کنسپټ د ارزان شو، کمپیوټر چې کوم و هغه ډېر زیات ارزان شو او د نان ایکسپرټ دپاره هم شو. دې وجې نه نان ایکسپرټ دپاره شو چې ګرافیکل یوزر انټرفیس 4م جنریشن کې رالی. In this generation computer mostly work in AI. The computer are capable of reasoning, learning and making decision. چې کمپیوټر به په خپل ډیسیژن هم اخلي، مثال کې ښه بد به پېژني چې یو لار باندې روان دی چې زه اوس ناوګۍ ته ځم په داناسګري په روډ باندې به نه ځي، یا زه پېښور ته ځم نو هغه به چترال سیټ ته نه ځي، هغه په خپل ډیسیژن هم خپل شي اخیستی. په دې باندې کار روان دی 5th جنریشن کمپیوټر کې. The price of software and hardware are cheaper. دا ارزان هم شو، د هارډویر او د سافټویر قیمت هم ارزان شو. The size of internal memory are increased and increase the vocabulary. د کمپیوټر چې کومه ویکیبلري ده ډکشنري مثال کې ده هغه ډېر زیاته انکریز شو، چې دنیا څومره ورډ دي بس ټول یې ورته ټول یې ځان سره ځای کړي دي، انکریز شو ویکیبلري، هر څه پېژني اوس، او میموري انکریز شو. اول کې به چې دا کوم پرایمري میموري استعمالېده ریم دا به صرف په بیټ کې و یا په بایټ کې به و. اوس وخته پورې تقریبا چې څومره بایټ کې به و دا 16 لغه کې هغه به 16 MB او 64 به 128 512 پورې لاړ. ښه کمپیوټر چې کوم د ټاپ کمپیوټر تقریبا د 2010 او دینه مخکې دی وخت کې به 512 پورې کمپیوټر 512 به کې میموري و، 1 لک روپۍ وته 1 لک روپۍ به پرایس او 512 به کې میموري و. څومره لګه میموري اوس به کې څومره 4 GB نه ریم د یادوم 4 GB ریم پکې اوس د کمپیوټر میموري ډیره زیاته سیوا 4000 پکې 4000 MB پکې 4000 MB پکې به چې هغه بایټ ته ډیوایډ کړي په 1024 کې زر ورکې ډیر زیات راځي کنه. نو سایز اف د کمپیوټر وړوکی شو
memory increase شوه vocabulary increase شوه the size of internal memory the talking machine voice recognition and report are available in market پنځم جنریشن چې کوم پروډکټ دی talking machine د چې کوم خبرې کوي او voice recognition د reports چې کوم report تاسو پیژنئ کوم مختلف فیکټرونه کې استعمالېږي مختلف کارونه کوي په خپل باندې هغه کارونه کوي به دي کې او کوم داسې ریپورټ دی چاینا والا په دې کې اے آی کې ډېر زیات مخکې روان دي ډېر په ټاپ باندې روان دي هغه چې کوم د فیکټرونو ډېر زیات کارونه هغه ټول په ریپورټس باندې وس کوي انسان به کې د انوالو نه پاغه کوي هغه چې مثلا چاینا کور جوړ کړي دا ما د سند اورېدلی او دا ځان نه کېږي ښه جنریشن اف کمپیوټر باندې پوه شوي که نه د کمپیوټر 5 جنریشن دي جنریشن یې په څه باندې ډیوایډ کړي دي د انټرنل سرکټ په لحاظ سره دا جنریشن ډیوایډ کړي دي اولنې جنریشن د 1951 نه واخله 1959 پورې دی په کتابونو کې د مختلف ډیټس ورکړي دي خو من چې کوم دغه دی 1951 نه واخله او د 1959 پورې دی ته اولنې جنریشن وایي دی به ویکیوم ټیوب استعمالوو سیکنډ جنریشن کې ویکیوم ټیوب په ټرانزسټر ریپلیس شو په ټرانزسټر باندې ټرانزسټر په وجود کې راغلی ټرانزسټر د کیمستري جرمني او سیلیکون چې کوم الیمنٹ دی دا نه جوړېدو پی ان جنکشن بکاو او بیا ډایورټ به هغه ته وغه ډایورټ د ډایورټ به دا کارو چې د کرنٹ فلو به کنټرول ول چې کله آنی کله آپی